المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بحي العزيزية بالرياض يقدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، محترم ومعزز ورون وزمونغا رد بدعات سلسلة جاري وفتيرو هبتوكي مونغا رجب بدعات بيانونا وقللانو إن شاء الله بدي هبتاكي بمونغا ده هاغ بدعات رد كوشي كم بشعبان كي بعد ناقوها مسلمانان أو مبتدعين كوي نو يو ده هاغنا محترمو ده شهر شعبان ده شعبان بمياش ده بينزل لسه مش بيبان دي چه كم مبتدعين آغا ده غاكي احتفالات كي يو خاص عبادتونا كي محترمو دي شك نشتري چه شهر شعبان ده دي فضيلت ثابت ده نبي عليه السلام نازه که نبي عليه السلام بعد دي مياشت روجا طولة يعني ولا يا ببعض يعني ولا نور دسی احادیث ته محترم او چرې دې میاشتې په فضیلت کې دلالت کوي، خو لیکن آیا دا فضیلت او دا غرواله دې حد ته رسېدلی دی چې بعضې ناپوهه مسلمانان او مبتدعین او صوفیان هغه یې داسې وکړي چې په دې کې خاص عبادتونه کوي، خاص حفلات کوي؟ یو د هغو نه دغه پنځلسمه شپه ده. بعضې خلک دې محترم او مبتدعین ناپوهه مسلمانان په عالم اسلامي کې هغوی راجمع کېږي په مساجدو کې په خاصو ځایونو کې او هغوی یو قسم له خاص عبادتونه کوي. یو د هغه عباداتونه هغه مونځ دی چې هغه ته صلاة الفية وایي محترمو. دا هغه مونځ دی چې هغه د ځان نه جوړ کړی دی او د ځان نه ادا کوي. دغه مونځ کې دی صلاة الفية ته ځکه وایي دی سل رکاته مونځ کوي، زر کراته پکې قل هو الله احد لولي او سل کراته فاتحه لولي، سل رکاته مونځ دی. نو محترمو امام ابوبکر الطرطوشي رحمه الله هغه وایي دا هغه مونځ دی چې دا په پنځمه صدۍ کې ناپوهه او مبتدعینو او کمزورو مسلمانانو رامنځته کړی دی په بیت المقدس کې. یو کس راغی وایي هغه د خپل حال بیان کوي، د دغه مانځه د حالات بیان کوي، او هغه وایي چې یو کس راغی هغه ته ابن ابي الحمراء ویلی شو. هغه ابن ابي الحمراء راغی او هغه ودرېد په دې مسجد بیت المقدس کې او مونځ یې شروع کړ. نو یو دوه کسان پسې نور راغله او هغه هم ورته ودرېدل. نو ورو ته ورو جمع پسې زیاتې کېدله. نو هغه لا مونځ ختم کړی نه او یو غټ جماعت جوړ شو. بیا په آینده کال کې هم دغه عادت بیا دوباره راوګرځېد. نو په هغه کې بیا ډېر غټ جماعت او غټ دغه جوړ شو، ډېر خلک به راتلل او هغه یو قسم له سنت د هغو په نیز باندې وګرځېدله. هغه وجه هم دا وه چې دا ابن ابي الحمراء چې و د دې اواز ښکلی و، تلاوت یې ښه و، نو خلک ورته راجمه کېدله او دغه یو عادت او یو سنت وګرځاوه د خپل ځان نه. نو دغه مونځ بیا کاوه، دغه بیا پکې فاتحه لوستله او دغه زر رکاته بیا پکې بیا قل هو الله احد لوسته. نو محترم، د دې لپاره په اسلام کې هیڅ ثبوت نشته دی، د نبی علیه الصلاة والسلام نه، د صحابه کرامو نه، دې په باره کې هیڅ یو صحیح خبر او صحیح اثر نه دی نقل. او دا خلک د ځان نه کوي محترم، د ځان نه. لیکن بعضې تابعین حضرات د هغو نه بعضې اثرات نقل دي چې هغه دلالت په دې باندې کوي، خو لیکن محترم هغه خپل خصوصي دغه دی، د خپل خصوصي نظریه وراغی او په دې باره کې د پیغمبر نه صحابه کرامو نه کوم صحیح اقوال دغه نه دي نقل. صحیح ده که چېرته موږ فرض کړو دا چې دې کې احادیث ترې او بعضې اثار پکې شته، نو صحیح ده هغه په دې شپې په فضیلت باندې دلالت کوي او په دې باندې دلالت نه کوي چې خاص عبادات په دې شپه کې وکړی شي. او باقي د صلاة الليل چې کوم دی د شپې مونځ دی، هغه صحیح ده، یقیني ده، ثابت دی، د نبی علیه السلام نه هغه مستحب دی، هغه په هره شپه د کال کې ثابت دی، هغه یوازې په دې شپه کیندې نو کولای شي سره چې هغه وکړي، خو لیکن خاص مونځونه نه دي ثابته. دویم محترمو، په دې مانځه کې چیرې او په دې احتیاط حفله کې چیرې په دې جمع کېدلو کې چیرې د مجوسو سره مشابهات راځي، ځکه مجوسو به په دې شپه باندې محترمو ورونه لګول او خپل طقوس او دغه چې بیا مناول، نو هغه به ورونه ډېر لګول او ډیوې به لګولې، د هغه به یو قسم له عبادت کو. نو که اوس څوک دا شی کوي محترمو، نو هغه هم د مجوس سره مشابهات دي، ځکه هغه دا ګمان دی دغه جاهلانو مسلمانانو. هغه وایي چې په دې ورونو باندې په دې ډیوو لګولو باندې مونږه الله رب العزت ته نږدې کت حاصله و. دا د ایمان د دغو طریقو د سنتو څخه یو سنت دی. نو محترمو، د هغو سره مشابهت دی. بل دغه شپه باندې محترمو ډېر داسې ګناهونه رامنځته کېږي چې هغه هېڅکله په نورو شپو کې نه کېږي، لکه د سړو د ښځو اختلاط راځي، بل غلاب کې راځي، جنکۍ پکې تختولی کېږي، بل نبی علیه الصلاة والسلام ته شرکي الفاظ استعمالېږي، استغاثې د نبی علیه الصلاة والسلام ته استغاثه کېږي، د هغه په نوم باندې نظرونه کېږي. نو دا غټ ګناهونه دي چې په دغه شپه کې کېږي. او بل محترم، بله وجه دغه عبادت او دغه لپاره د بوتلان دپاره وجه داره چې دا ډېر اوږد مونځ دی. نو کله چې دا مونځ دا ناپوهه خلک وکړي ټوله شپه، نو په اخره کې دی ستړي شي، بیا خوب ورشي، چې خوب ورشي نو بس بیا لاړ شي ودشي، سهار مونځه کومه مهمه فریضه چې را هغه ته نه بیا پاتې. او حالانکه نبی علیه الصلاة والسلام د دغه مانځه په باره کې وایي من صلى الصبح فكان في ذمة الله، وایي چا چې د سبا مونځ وکړ نو هغه د الله ربالعزت په ذمهوارۍ کې شو، الله رب العزت د هغه د حفاظت ذمهواري کوي. نو محترمو، په دې اساس باندې چې دا بعضې کارونه داسې دي چې انسان یې ښه ګڼي
خو لیکن په اسلام کې دا غره لپاره هیڅ ثبوت نه نو د دې نه ځان ساتل پکار دی باید چې انسان تحقیق وکړي موږ ټول مسلمانان یو د اسلام دعوه کوو باید چې هر عبادت کوو دا هغه موږ تحقیق وکړو چې آیا د دې لپاره اصل په اسلام کې شته او که نشته چې کله ول اصل نه محترم دا یاد ساتي چې هغه باطل دی هغه عمل او که چېرته د هغه لپاره اصل وي او بیا سړی په کمزورو احادیثو د هغه اصل دپاره استدلال کوي د بعضې جزیاتو لپاره نو هغه کې کومه مسله نشته خو لیکن چې اصل لنی او ضعیف احادیثو یا موضوعی احادیثو یا داسې مقطوع احادیثو هغه خلک رامینځته کوي او د یو عبادت دپاره چې نبی علیه السلام هم نه یې کړی صحابه کرام هم نه یې کړی او د هغه لپاره په دغه استدلال نیسي نو محترمو دا ثابت نه دي همدغه شانته بعضې تابعینو چې دا کار بیې کاوه نو د هغو د وجې نه د بعضې عبادت دا په اسلام کې خواره شلو او داسې وګرځېدله لکه یو سنت طریقه نو محترمو الله رب العزت دې مونږه د بدعاتو نه وساتي او الله دې مونږه د نبي علیه السلام د سنتو متبعین جوړ کړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.